دا بانجي انشي كم دي دا دي سبيشل بانجي دي دي سر يو چر گوٹا هم دا دي سپور بي سننا گواز هم دي تي ويرل شي باچا تسکر تسکر آوڑی دا یا چرگا دا ہاں دا چرگا دا بچے کم دے آگا بانگی دے دے سوال لزر روپے قیمت تے دا دا گنو ماما سر دی کس چام دے گن سوارے کرا شے ٹھیک شو دیوانو پروٹ پر سوارے کی زیدہ دے آگا بانگی آگا ری پوری ونی سر دے ما بکران اولی جدا بانگی دے چر گٹے نا دا ہم دوما مزہ نہ کی اسی دا سڑے کاروبار کو کوئی شوق ہی ہے نا دا شوق ہے دا بھائی اور پشوا کرا دے گا دا پوری سکین کدھر نے دا زمین سر کو دی من نہ تنہ ہا جانی پور کے دے دے پور دے تے نا دی روز دی ہاں دی دی کور کیا گئے چی ماچا دا تی دغه چی اگے چی اس مال نه اگے چی کم مالا نه چی کم مال دلته اگر زیرا اگر زی ګورینا مالو نو نمونه ای سرګان اگے چی خبر ہو